امام محترم ورونو پمن تجربه کوي یو زمانہ را باندې پرنګانو تجربه کوله بیا را باندې امریکایانو تجربه کوله اوس را باندې يهوديان تجربه کوي بار بار پیشوی دی اس تو سڑی رن غواری چی دا دغس خلقو پا تذکرے باندے خپل خپل گندہ کی سڑا ہے خودو تا ہم وائم چی اگر خرابان دیر زمانہ تجربے ہو تو خب دو روز کے ٹس شوئے استاخ صلاحیت دی پیجنم استعداد دی پیجنم دسوات خلق تخواست کو چدران خلقی پختان خلقی قومی خلقی پدا سے جماعتنو کے خپل وقار متباہ کو پدا سی پارٹے کی ملگرتیا خو پختو کی پیغور دا او دل تغٹ گوٹو پختلو خانانو دیکھ پیغور دا زان تر لے دا چکم پارٹے زمان خوین دیو لونا لگر اکڑے بی حیائے او دی فخاشے او دی عوریانے بدبوئے تر کم کم زائے پورے رسی کلتوس سرس مناسبت لری اسے دے پا پدگے تمہ باندے چما تو بدے اسملے یو سٹ ملاو شی این استاد تول پختو استاد تول حیاء استاد مور او دے خور او دے لور حیاء دے اگے تول قیمت اسملے یو رکنیت تا بیا اگن بعد ہم تو زانتا پختون وائے تو زانتا قدر من وائے کم از کم دا سے حرکتوں نے ہمک ہوئے دی پاکستان پر سیاست کے یو قدر من رول وہ لوگ ہوئے یو خکردار ادا کئے دماغ محترم ورونو علماء تا دی پاکستان وفادارے سبقوں نے مخے مونگے در تخیو چو پاکستان سر محبت بسنگے کو دماغ محترم ورونو دخپل مختور راولی دی مولا پو مخیرہ ہونجی بے مولا کمہ گناہ کرے ہمیشہ دی طول وحدت دی پارا کردار ادا کرے دی پاکستان اوز طور ساز اسمبلی کے ننا پوری دی مذہبی جماعتوں پر اختلاف کشتا دی تمام مکاتب فکر و اکابر و علماء دوشت اسلامی نکات چی دی ملک دی نظام دی پارا رہنمائی دی پارا وی پا 1951 کے تحشوی دی او نمبر دی پوری پہلے اختلاف کشتا سن 73 آئین کے تمام اسلامی دفعات ننم پہ اتفاق تھا اسلامی نظریات کونسل سفارشات ننم پہ اتفاق تھا رکاوٹ سکتا بکی اوکا پا ملک فرقہ پرستی دا دا فرقہ پرستی علماء انہوں نے پیدا کرے دا دا دے ملک نظام پیدا کرے دا علماء مخ کے ہم متحد ہو اور انہوں نے متحدہ مجلس عمل جوڑ دو انہوں نے مجلس عمل نتاسو سے توقعات و بستکڑی و سل پسل بنی حاصل شوی خدا کو یہ سفر دا نتاسو دا نور و تجربے ہو گئے نوچہ دا نور راغلل
دا هم هغه د کفن کښ بچی ثابت شو نو سمع دنیا خراب تر ابد او یو خو مشکل زمونږ دا ده چې زمونږ د ملک دا میډیا نه ده دې خلکو نه خپل ګذر خطا کړی دوی مونږ ته ذهن او فکر راکوي مونږ ته اسلام دوی ښیي زمونږ ښېګڼې پټوي او که زمونږ یوه کمزوري په لاس ورشي هغه پورته پورته کوي دغسې کوي که نه کوي نو نبی علیه الصلاة والسلام څه وفرمیل صحت خبره کوم چې نبی علیه الصلاة والسلام پناه غواړي د هغه مکر زن ملګري نه اللهم اني اعوذ بك من خليل ماكر ان راى حسنه دفنها وان راى سيئه افشاها الله پاک ما داس ملګري نه پناه راکي چې کما یو خېګړه ویني نو پټی یې او که زما یو بدګړه ویني شایع کوي دا نور خو ټول غار غار دي د دوی په ټولو غارونو بحث نشته خو که په مونږ کې چا ته یو علم غار ولیده بس هغه بحث کوي په هغې باندې خبرې کوي لکه لکه غلبیل وایي چرته کوزې ته وویل وایي په تا کې دوه سوري دي نو ویله خو یې رښتیا خو چې لږې ځان ته هم کتلي وای که چې د خپل څه حال ده دا هغه قوتونه دي چې په دغه انداز باندې د جمعیت علما کردار کش کوي د دینی قوتونو کردار کش کوي لیکن انشاءالله د دوی په مقابل کې مونږ حوصله بېلرې نه دي خبره د پښتون او د غیر پښتون نه ده خبره د ظالم او د مظلوم ده ظالم که پختون وي نه منم او مظلوم که هغه شاخیل وي هم مسره ولاړ به وو او د هغه تحفظ دپاره به خپله قرباني کوو انشاءالله.